زموږ چینل سبسکرایب کړئ آنلاین کلاسونو لپاره او بیل آیکن ضرور دباو کړئ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زم قاری ابو سعید د السید قران اکیډمي د طرف نه تاسو په خدمت کې یو نو ویډیو سره حاضر یم نن به ان شاء الله مونږ د نورانی قاعده تخت نمبر 9 وایو د ویډیو شروع کېدون وړاندې کچرته تاسو یا تاسو بچی آنلاین سبق ویل غواړي په سکرین باندې چې کوم نمبر تاسو ښکاری په دغه نمبر تاسو موږ سره د واتس اپ په ذریعہ یا د کال په ذریعہ رابطه کولی شئ الحمدلله موږ سره د آنلاین قرآن خودلو سہولت موجود دی د سبق شروع کېدون وړاندې چند خبرې چې هغه ضروری دي تخت نمبر 1 کړي زبر کړي زیر او الټا پیش چې موږ پښتو کې ورته ولاړ زبر ولاړ زیر او الټا پیش ورته وایي صحیح شو نو ګورئ که تاسو یاد وي په تخت نمبر 3 کې مونږه زبر زیر او پیش ویلو صحیح شو نو په دغه تختی کې به هم اوماغه زبر زیر پیش ته خو صرف دا غین وړاندې به ولاړ وایي صحیح شو یا کړه زبر کړي زیر صحیح شو نو ډیر آسان دی او بل دا به صرف یو الف مقدار دارا کاغو او جټکا وغیرہ با نه ورکو نو سٹارټ پیالو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم با کڑا زبر با کڑی زیر بی با الٹا پیش بو با بی بو نو غبل طریقې سره تاسو ویلې شي با ولاړ زبر با ولاړ زیر بی با الټا پیش بو با بی بو دوه طریقې صحیح دي یا ولاړ زبر یا ولاړ زیر یا الټا پیش یو یا یی یو را ولاړ زبر را ولاړ زیر را الټا پیش را ری رو کوشش کوي ما په سوای نو تاسو به خیادي میم ولاړ زبر میم ولاړ زیر میم الٹا پیش مو ما می مو لام ولاړ زبر لام ولاړ زیر لام الٹا پیش لو لا لی لو واو ولاړ زبر واو ولاړ زیر واو الٹا پیش وی وو نون ولاړ زبر نون ولاړ زیر نون الٹا پیش نی نو حمزه ولاړ زبر حمزه ولاړ زیر حمزه الٹا پیش ای او ها ولاړ زبر ها ولاړ زیر ها الٹا پیش ها هی هو عین ولاړ زبر عین ولاړ زیر عین الٹا پیش عی عو غین ولاړ زبر غین ولاړ زیر غین الٹا پیش غی غو حا ولاړ زبر حا ولاړ زیر حا الٹا پیش حی حو پیج نمبر 12 خا ولاړ زبر خا ولاړ زیر خا الٹا پیش خا خی خو تا ولاړ زبر
تا ولاړ زیر تی تا الټه پیش تو تا تی تو ثا ولاړ زبر ثا ولاړ زیر ثی ثا الټه پیش ثو ثا ثی ثو جیم ولاړ زبر جیم ولاړ زیر جی جیم الټه پیش جو جی جو دال ولاړ زبر دال ولاړ زیر دی دال الټه پیش دو دی دو دال ولاړ زبر دال ولاړ زیر دی دال الټه پیش دو دی دو زا ولاړ زبر زا ولاړ زیر زی زا الټه پیش زو زی زو سین ولاړ زبر سین ولاړ زیر سی سین الټه پیش سو سی سو شین ولاړ زبر شین ولاړ زیر شی شین الټه پیش شو شی شو صاد ولاړ زبر صاد ولاړ زیر سوی صاد الټه پیش سو سوی سو ضاد ولاړ زبر ضاد ولاړ زیر دوی ضاد الټه پیش دو ضادی دو طا ولاړ زبر طا ولاړ زیر توی طا الټه پیش تو طا طی تو زوا ولاړ زبر زوا ولاړ زیر زوی زوا الټه پیش زو زوا زوی زو فا ولاړ زبر فا ولاړ زیر فی فا الټه پیش فو فا فی فو قاف ولاړ زبر قاف ولاړ زیر قی قاف الټه پیش قو قی قو کاف ولاړ زبر کاف ولاړ زیر کی کاف الټه پیش کو کی کو حمزه ولاړ زبر حمزه ولاړ زیر ای حمزه الټه پیش او ای او ها ولاړ زبر ها ولاړ زیر هی ها الټه پیش هو ها هی هو واو ولاړ زبر واو ولاړ زیر وی واو الټه پیش وو وی وو ها ولاړ زبر ها ولاړ زیر هی ها الټه پیش هو ها هی هو حمزه ولاړ زبر حمزه ولاړ زیر ای حمزه الټه پیش او ای او الحمدلله مونږه پټکو سره ویلو نو یو ځل ان شاء الله پر روانم وایو چې تاسو ته فائدہ ملو شي با بی بو یا ی یو را ری رو ما میمو لا لیلو وویو نانینو آئیو هاهیهو عاعیعو غاغیغو حاحیحو خاخیخو تاتیتو ثاثیثو جاجیجو دادیدو ذاذیذو زازیزو ساسیسو شاشیشو صاصیسو ضاضیدو طاطیطو ضاضیذو فافیفو
قاقيقو كاكيكو آئيئو هاهيهو واويبو هاهيهو آئيئو. الحمدلله مونږ پر روانه او همدغه شان پټکو هم ویلو. امید لرم ان شاء الله تاسو به پوه شوي یئ. نو اخر کې درنه صرف سوال کومه، نو تاسو به دغه سوال مونږ ته جواب په کمنټ کې راکوئ چې مونږ ته تسلی ملاو شي چې تاسو زموږ په سبق باندې پوهیږئ او ښه ښایسته پې پوهیږئ. نو سوال دا دی چې زبر زیر او کړه زبر کړي زیر او الټه پیش کې څه فرق دی؟ صحیح شو. او دویم سوال دا دی چې دا ولاړ زبر ولاړ زیر او الټه پیش دا به څومره مقدار کې مونږه راکاږو. الله مو خوشاله رجی. دعاګانو کې مې ساتي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.